صحابہ کرام راجل او حضور پاک تے شکایتو شکایتو کہ اللہ رسول دا دو کسو نڈیر زیاد تانیو دا دو کسو نڈیر زیاد تانیو سوکتی وی یاو دا غد دا حضرت عمر دے عمر ابن الخطاب او دویم عمر ابن حشام دے ابو جہل دیر زیاد پر تکلیف کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سنہ پور تکل خودے تعالیٰ سکتیت کل اللہم اعز الاسلام بی احد العمرین خدایا دے اسلام پر دو عمرو کی پیو مضبوط کر دے دو عمر نو دے آگا عمر دلے غلبا ورکا دے دو عمرو کی عین ممری دے دوارو نم کی رازی یو عمر دے عین پیش دے زمان سوا توائے پیخ چې تاسو ته وای او د میم زور دی یو عمر دی د عین زور او د میم کون غړوندی چې تاسو ته وای نور ما دی یو اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا اسلام له پدې دوو عمرو کې په یو غلبه ورک دعا وشو د شپې نه حضرت عمر په لار روان دی میټینګ شروع یې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف سبق عمدا عمر پاسه یاره وی تاسو اسی اخوا دی اخوا کاوه زادی ورلم او کینه لک سات پس کی بدل دغه الک ته نبی علیہ السلام نومه واغشت دا غسر به تاسو د مجلس کې پرو تاسو واسه قوم نه یری ګوسو کو یو سو کوئی کلی به سو یو سو کوئی خاندان به سو یو سو کوئی دا خو دښمنی را پغاله کیږي دا پیر نه کیږي دا غدلا تورې واغشت لا یو صحابی ولا مخنه ولا عمر سکه یره ته نبی علیہ السلام نومه واغشت وی دا کنه خلق تک دی دوی عقیده خوره او بس دنی نه پرې دم نن بیا زوت برم او یا به سر ولم مجلس تا کافر مرګرو اپټ مسلمان او دته غونه پټ مسلمان وی عمر نه شی وجل مکه و ګورل وی قوم دې نه له دشمنی مګور وی نه نه پرې دم وی ګور نه شی وجل دې درته وېم تر فقلا بس وی تم جوړ دا په مذهب وی ما پرې دا ورشه خوره او خې دې ګوره په ګوره ورته اغیدا دفتر کور ته راغه د دیوی رانا را رسیدلی نو کور دې قابو کا دیوی پسې مګ الله خور کر چې خور کر لاړه دروازه اوډه بولا د نه د قران شریف आवाज ولې او دا خبره خو ټیک ده دا خو واقعي چې د دغه پیغمبر رانا زمون کور ته را رسیدلی ده دا سو چې دروازه والا چېغه والا نغې پوي شو دا هو عمر دی نو دغه وخت ردی او استاد حضرت خباب رضی الله عنه هغه ته قران خو دروازه دان پسې بند کړی و هغه ته وی تزقال ډډه تشا ز پېښه او مون پېښه او مون کار پېښه خو ته پر دې زره پتا گزارو نه دې خورې مو دې او خیر هغه غریب کوټه کې دن نه پټک دې چې سنگراره نه وت او خې سر په پردونه شو خا ته مسلمان شو صابیش شو بی دینه شو زما خور دین بی دینه کړه او صابیه وکړه نو دا خور ورر دا عمر دا دی خاوند دا دی خپل رور پا میانس کی دغه کئی جوڑه کئی صلح کئی جگل ختمه نشی جگل ختمه دا دوار پا میانس کی نو عمر لخو غصه ورغلی و سپیر و چتا کرو دا خوری پا دا مخو ور خود دوم را مضبوط غزاری ور که که دا غی دا مخ نوین و چتا شوا او دا عمر پا دی مخ ور پریو دوم را مضبوط سپیر ور بس همدا عمر خور جذباتو کی وا هغه ویل چې سده خو خی کا بالکل زم مسلمانه مو زم دا خوند مسلمان نو مسلمانان وی خطا خو اسلام رو بده یو بس دق وخت کې دې حق د قدرت وی دا تاسو یې ماته وای وی نو موږ ته نه خای ته پلیته امو پلیت لنه ور وی نه داس مهرباني وکړه ماته وخای وی نه حضرت خباب پیشو چه معامله بدله ده بیگا حضور پاک دعا کرده ده معامله بدله ده از کوٹه نروت بیا او مرا تا چه ده کم شخصیت مرگ پس گرده او توره ده ور پس رو چه تکلا زما ده قسم ده اللہ پا دادی چه بیگا استا ده پر اللہ تجرده او دعای ده لکرده بله نورم نرم شو بی گوره من ده پانه راکه وی نا وی سو کم ویو لامبا وی لامبا اپانه والا مرکنه ده قرآن شریف اگر کم لکل چیو لکل اگر ورطا مخامخ کر اتفاقا دا آیتو انی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی و
واقيم الصلاه لذكري ذا الیما ما له شریک نشته زما عبادت وکا او زما د یاد د پاره ما ته ودرې ویله ما بوده نبی علیہ السلام حضور پاک دغه وخت په دار ارقم کې مقیم نبی علیہ السلام دې بوت الته پروپاګاندا شوی وا لوی اشتغه شوی و چې عمر را روان دی او د نبی علیہ السلام په مرګ پسې را روان دی نو صحابه ډېر پریشان چې خدای پاک دا سچل بشي اسې نه راشي او د غونه کې دا غزارونه کې ته په نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو په کور کې لویه غوغا دی کې دروازه ووهل شو چې ورغې څوک فلان کې دا عمر هغه او خیری ورسره حضرت خباب دی دروازه یې کوله وکړه چې وردننه شو حضرت عمر وردننه شو توره خو ورسره ده صحابه وی صاحب دغه لراغ قسم دې د حضور پاک نه زیات بهادر صحابه مونږ بل نه لیدلي یو صحابي ما ره ایتو اشجع منه دنه بهادر سړی ما نه دي لیدلي صحابه ته تاسو کېد او په خپل وی کدی په خنیت راغلی خو هر کلی به ورته وي او که په غلط نیت راغلی په دقه توره به دا سر و چې دا د سره کومه توره او نبی علیہ السلام د ټول نور مخکې شو د دقه ګریوان نه کله کړونی و وی عمر په سر نیت راغلی وی صاحب د اسلام په نیت اسلام په نیت چې کور کې څومره خلک ټولو د خوشاله نبی الله اکبر خوشاله شو په ابن ماجه کې یو روایت دی ابن ماجه د حدیث یو کتاب دی په هغه کې شته عجیبه نقطه ده عجیبه ټکی دی هغه کې داسې دی چې استب شرع ملائکۃ السماء باسلام عمر اسلام چې کله عمر راوړو دی مسلمان شو نو د اسمان فرشتې یو بل زیر ورکې یو روایت کې استبشر اهل السماء باسلام عمر مبارک باد دل ته فرشتې یو بل ته ترغاړو دي یو یو تی مبارک بل بل توی مبارک بل بل توی مبارک بل بل توی مبارک د خوشاله زیری دی اسمان کې لکه دلته یو کار اوشي مسلمانان یو بل لزیر ورکي او خوش خبري ورکي او خوشاله استبشر اهل السما باسلام عمر د اسلام د عمر باندې یو بل بشارتونه ورکي خدای هغه مسلمان کړ دا څه په څه باندې الله یجتبی من یشاء من عباده بعضی بندگان وی زغوره کم دنیا نه رو باسم کفر نه رو باسم شرک نه رو باسم د ګندګۍ او د ګناهونو نه رو باسم د مخلوق نه رو باسم او ځان ته را نږدې کم دویمه وجه څه شوه دعا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا شو قسم دې صحابه د حضور پاک نقشې و نقشې داسې مثالونه او نقشې رسول الله مبارک مونږ ته پریښي دي چې عملي نمونه یې پریښي دي کدای وی چې دیانت کوي او مثال یې نوی پریښي نو بیا به خلکو وی چې د دې مثال بسنګي نو یو یو صحابي د حضور پاک د یو یو حکم مثال دی مثال او د یو یو حکم نقشه ده نقشه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه داغه دیانت خو دنیا کې مشهور دی چې داغه څومره دیانت او ایمانداری و د شپې به ګرځېده او د خپل رعیت حالات به معلوم و داسې به نه وه چې د شپې به یې خوبونه کول ګرځېده به او وی که د خوراک د دریاب په غاړه یو سپی د تندې مړ شي نو د قیامت پر ورځ به خدای د عمر نه تپوس کوي نو د دریاب په غاړه سپی د تندې ولې مري دریاب شته خو جبه دې ورکته کي اوبه دې وسټي که نه اوبه ورته شته خدای ورکړي دریاب او دیره تندې مري وی که د فرات د دریاب په غاړه سپی د تندې مړ شو نو ایمانه به تپوس کېږي دومره په زړه کې د خدای یاره یو غلام یې یو ځل مونږ د مدینې شریفې نه بار ووتو ګرځېدو وی یو خیمه ده او وی په هغې کې فریاد دی فریاد نو وی ما ته حضرت عمر وی ته راشه داسې معلومېږي لکه چې څوک مسافر دی او څه تکلیف او بیماری ده ماته وی مونږ ورلو وی چې ورلو سړی ته بارو وی مونږ آواز ورک سړی راووت څه چل دی یره وی دا مونږ یې نه پیژندو چې دا امیر المؤمنین دی وی دا زما ښځه بیماره ده او دا اولاد ناجوړه ده نو دا ځکه تاسو فریاد اورئ وی څوک ورسره شته وی نه هیڅوک ورسره نشته یو ځای مو یو مې دغه ښځه دی هیڅوک هم نشته وی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اله شاه مزر وی لاړو
او د بیت المال نه د انسان د پیدائش په وخت کې کم دارو درمل لګي کم خوراک لګي هغه را جمع کړل او خپل بیبی لا ورغی ګوره د مسلمانانو د بادشاه بیبی د امیر المؤمنین وی یو خدمت ته خزه کولش الله بدن ډیر زیات راضی شي او خدای بدن ډیر وی اجر درک وی وای امیر المؤمنین څه خدمت ته وی دا د یو مسافر دی وسره خزه او خزه اولاد کیږي او تکلیف دی وتا نو کدا غی مسافر دا خزه دا بچی دا پیدا کیدو خدمت ته دا مسلمانانو دا بادشاہ خزه بدا سیو کی وی امیر المؤمنین دا خوری رخ خبر دا علا شا بزا چی لار شو زان سر سامان واغشت او ور انتظام ولوک او دا مسلمانانو دا بادشاہ دا حضرت عمر بی بی دا امیر المؤمنین بی بی آغا دا دیتوب خدمت کی دا خزه دا معشوم دا پیدا کیدو چی سو خدمت کی اغیر تا همونگ دایو آئیو آغا خدمت کی خیمه تا ورننوات او دا آغی خزه خدمت اوکو پروردگار آغی خزه لبچه ورک زوی والا ورک دی والا خوراک اولو مولو او گرم سی دونی او زیکلن سالوا ملوی والا پا خکلا آغی آغا خزه لورکلا او پورا خدمت والا اوکو چی بچه اوشو دا آغا زینا دا حت عمر بی بی حت عمر لعواز ورکو وی امیر المومنین دی رور لدی مبارکی ورکا دی مسافر رونا چه خدای والا زوی ورکت اگه چه ووری دی وی دادی سووی وی تا امیر المومنین وی نا یم خلق راتا نا امیر المومنین وی دا مسلمانانو خادمی سید القوم خادمو هم دا قوم مشر نام دا قوم خادم وی نو بعضی علماء لکی وی دا داغی آواز دون حیبت پاگا خدا پریواتا دا دی آواز چی او خو دا امیر المومنین او دا عمر نم او دب دبا و روب دا خو بل شانده دا اغی دمر حیبت پا دا خدا پریود دا دا کمی خدی چی بچه که دا که دا بچی دا ولادت نفس کمی سخت مرحلی وی اغاو تا خود احسانی کرد او ایتال استادی بچی دا بیت المال نبوز دا رزق او تنخواه مقرر دا قصی یوزل دا مدینه پا گسو که گرده دا دا یوزین پا صحرا که دا جرا آواز دوره چه دیوره ری نو ما شمان جاری نو حضرت او یو خدا و سر ناس دارا نو حضرت او مر فاروق اگر خدا توی وی دا ما شمان ولی جاری وی دا او گیری نو اغیس دیچکی کٹوی بانده کلی و اور بلی دا نو وی دا خوراک ولور که کن چه دا لوگی ختم شی وی دا خوراک پا دیچکی که نشتا نو ادا دی ولی بیا دشکی پا اور باندې خو دی چې خوراک پکې نشته وی دا خو ما شومان دی جاری خوراک پسې او اوګی دی سشتنا نو ما په دې دشکی کې سکانی مونږه چولې او اور می بل کړی دی چې ردی تما پیدا شي چې مور خوراله سپخای نو جلابه بند کی نو کی دی چې خدای ولې چې ته خوب ور وست صرف د دې د تمې د پاره می اور بل پتا ما بشي نو بس ود بشي جلابه بند شي وی خا نو ایت امیر المومنین لول نزی عمر لول نزی چی دا بچی دیو گیری چی بچول دل انتظام کی وی دا امیر المومنین عمر با دا قیامت پر روز گریوانی و زمان بلاسی اوی دا خدای دربار تا بیرا کاغ دیده سی او یارید او را پید دا وی اختی غونی شو وی تانا سا خبر دا چی دا خدای دربار تیرا کاغی تی خبر که چی در نگی نو بیارا کاغا وی چی ما نزان نشی خبرو ری بات سی ولی کئی اغلام تا وی شا برازا لال بیت المال او دا بیت المال نی او بوجه مضبوط دکا کلا او اولاو زیتون تیل و غیره و کجوری چی سا اغا وقت سرو اغای پکی واچو او دوم ری لبریز دکا کلا چی غلام وی وی می چې سیب ما ته را پشا کوي نه دا به زوړم وی چې زه غلام یم نوکر یم ستا نو دا به تولې که دا به زوړم وی دا خو به ته یو سې خو د قیامت په ورځ می بوج څوک وړي چا به را پشا کړل نو ما ور پشا کړه هغه بوج دی اوبه کې له دې زمانې یو افسر یو بادشاه یو وزیر داسې غلام خو وي د خدمت ته پاره وی را پشا کړه نو یو ور پشا مکلوت
نو اچا چې شي نه وړي او د بار د وړو قابل بلد نی د پان نو هغه کم دی وړي شي نو یې د خپې بې کږې وږې تلې راتلې وړی یې نه شوه نو یوې ړه نو هغه د خیمې مخې ته وغورځوله نو هغه لوښی تش کړه صفای کړ او په هغې کې دغه ور واچول سامان چې اوس دې ماشومانو له څه خوراک پوخ کړي نو یې اور نه بلېده نو دې اور له به پوکې ورکړه وی قسم نه چې هغه منظر اوس هم زما په سترګو کې دی چې د هغه لوګي به د حضرت عمر د دې ګیرې نه پورې را پورې وته را وته او سترګې د اوښکو نه ډکې دي چې اور ما چې صاحب ته دې خواشه زه یې بلوم وی ته کېنه په قلار دازه کوم اور یې بل کړ خوراک یې پوخ کړ او بیا هغه ماشومانو ته کېښم او ماشومانو خوراک وخوړ وی ما چې حضرت زه چې ځو که نه وی صبر وکړه دا ماشومان مې په جړا لیدلی دي چې په خندې وینم نو زم به او ښځې ته بیا وایي وی سهار وختي راشه امیرالمؤمنین ته چې تا له ستا بچوله موږ د بیت المال نه څه شی مقرر کړ چې ماشومان په لوبو ټوکو شو ماړه شو نو دې نه ښځه ورته وایي وی ما امیرالمؤمنین څه پېژنې ما به ورته څوک پرېږدي او که نه وی ته راشه زه به هلته یم دی او نه وی چې زه امیرالمؤمنین یم زه به هلته یم انتظام به دله برابر کړم نو سهار وختي دا ښځه راغله د هغه دارالخلافه خو مدینه منوره وه او د هغه هغه د بادشاه دی خو د مدینې منورې جومات و جومات کې ناست دا ښځه راغله چې راغله اوس دا یې سوچ دی حضرت عمر خو یې ولیده د هغه سړی خدا دی خو چې امیرالمؤمنین به څوک دي نو ده ته خلکو وی ای امیرالمؤمنین ای د مسلمانانو بادشاه ای د ښځه پوه شوه چې دا خو امیرالمؤمنین په خپله دی داسې وشو په ده بیګا ما پنډ راوړی دی او بیګې راله اور هم بل کړی دی او بچی راله ماړه کړی دی او ډوډۍ راله پخ کړی دی خوراک یې پخ کړی دی هسې نه او دبدبه د حضرت عمر خو ډېره هسې نه روم یې نه نیسي جیل کې مې وانه چې سزا رانه کې نو دا ښځه په یره شوه صحابه ته وایي دا زنانه را مخکې کې دا ښځه ورته وایي وی امیرالمؤمنین ما نه پېژندلې ما ته پته نه او د شپې چې بچي ولا ماړه کړل نو دوې ورته وکړه ای ځوانه وی د عمر په دیرې خدای تا باچا کې وی ته لایقې د بادشاه عمر د بادشاه قابل نه دی ته قابل نو چې څنګه تا تله او صحابه ونیوته را مخکې کړل وی صاحب زما فیق وه ما ته پته نه وه چې تا امیرالمؤمنین بیګا پتا ما پوکی والی دی او پی پن مې د باندې راوړی دی او زما بچی دې ماړه کړی دی وی دا پرې دا اوس به د قیامت په دربار کې خدای ته څه وی اوس به مې د ګریوانه نیسي او که نه خدای ته به مې مخکې کې او که نه اوس به څه وی وی دا الله د رسول خلیفه او امیرالمؤمنین د خدای په دربار کې به زه دا ګوی ورکوم چې خدای په نیمه شپه عمر په کوڅو کې ګرځېده او زما بچی ماړه کړې او ما دې خپل حق را کړې د بیت المال نه ورته تنخواه مقرر کړه دا دیانت دې ته دیانت وایي او ایمانداري ورته وایي خدای دې په موږ کې دیانت او ایمانداري پیدا کړي دا د اسلام لوی شوبه او که چا کې دیانت او ایمانداري نه دې د خدای نه لري دې رونو او مثال کې پیش کوو چې داسې موږ هم شو او چې چا دیانت نه دی کړی ایمانداری نه دی کړی د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه یو کافر راغی مسلمان شو د روم د یو علاقې بادشاه و مسلمان شو جبلی نومو جبلی بن اهم او حضرت عمر ولا دونه لوی عزت ورکه چې وی هغه وی زما عمرې تړل کېږي وی راځه زه درسره عمرې لزم د مدینې نه مکې مکرمې ته درسره عمرې لزم چې ستا یو عزت راشي ورسره راغی صاحب عمره کوي نو عمره کې خلک طواف کوي طواف کې لنګ والی نو چرته د یو سړي د یو بانډیسي خپه د دغه جبله بادشاه په لنګ راغله هغه چې د قدم واغېش لنګ ته لاندې پرېوت زر یې لنګ را اوچت کړه ځان نهتاو کړه خو بادشاه و مسلمان شو سپېله اوچته کړه دغه بانډیسي یو مضبوطه سپېله وغوښته ما په لږ پکې خو مانه لنګ وغورځه هغه خدای انصاف د دیانت زمانه وه لاغه ته عمر ته درخواست وکړه وی چې دا دغه چې دی بادشاه زو وایي
هغه هغه بادشاه راویست په طریقه راغوښته وی دا تا ولې و وی د ما پلنګ یې خپه کېښود وی تا لکه د پلنګ خپوله کېښوده وی د بلنګ اوچت کړی و که نه زه خو طواف کښې روان وم د ده لنګ چې په ځمکه راښکې شو نو زما پرې خامخا به خپه راغلي لنګ به دې اوچت کړو زما خوا پرې نه راتله ذالکه وی خیر دی نه نه بانډې سي وی خیر پکې نشته ما نه سپېله اوستره وو که د اسلام څه قانون په دې کښې وینو هغه قانون به ما له جاري کوي او که دا قانون د جاري نه کړي نو د قیامت پر ورځ به زما لاس وي عمره ستا به ګرېوان وي خدایه دا څه مسله خیر دی جي بادشاه و ایمان یې راوړو مسلمان شو او ده نه به اوس اسلام خو دې ته وایي چې ته دله سپېله ورکړې خپل بدل دې والې دا دې ته وایي او دویم دا دی چې معاف یې کړه بې نه یې معاف کړو مالا به دې خپل بدل اخلي اوس عمر فاروق خو دې خوا خو بادشاه دي مسلمان دي د هغه عزت هم پکار دی لیکن بل خوا د قیامت خبره ده دیانت و ایمانداری پکار ده هغه بادشاه ته وایي چې داسې کار دی زه وایي دې به موږ رضا کړو بانډي سي وایي چې رضا پکې نشته ما نه سپېړه په ډک مجلس کښې استېره او زه به دې خپله سپېړه عالم که د اسلام په قانون کښې دا وي او که نه نو بس اسم نه کوم خو قیامت پر ورځ به تا نه تپوس کوم بادشاه پوه شو هغه وایي صاحب ما له یو څو ورځې مهلت راکړه دا بانډې سي به رضا کړم وایي ډېره ښه ده مهلت مې در هغه څو ورځې مهلت کښې هغه بادشاه شپې د شپې واپس وتښتېد روم ته لاړ او واپس عیسائي شو عیسائي وایي داسې دین مې نه دي قبول چې زه یو بادشاه یم او زما نه دي په کې سپېړه په بدل کښې دغه کېږي بهر کښې څه زمانه پس صحابه کرام دغه علاقې ته تللي وو روم ته چې روم ته تللي دغه باد او هغه چې لاړ هغه قوم بیا په تخت کښېنه وو چې زمونږ بادشاه بیا راغی عیسائي شو په تخت یې کښېنه نو هغه بیا دا وکړل چې هغه خبر شو چې مسلمانان راغلي دي نو وایي دا مسلمانان ماله راغلي نا صحابه ورغلل چې تپوس یې ته وکړي تاسو صحابه د مدینې یې مسلمانان وایي وایي ما پېژنې وایي نه تا نه پېژنې وایي زه هغه جبله بادشاه یم او هغه بانډې سي نه چې مې سپېړه ایستې وه یاد هم شو او بالکل او بیا هغه رانه بدل اخېسته او زه د شپې واپس راغلم وایي زپوس ته نه کوو بادشاه سلامت هغه څو ورځې دې په اسلام کښې تېرې کړې وي هغې نه مخکې هم عیسائي وي اوس هم عیسائي هر ورځې څنګه وي دا عیسائي بادشاه ورته وایي قسم دی چې هغه څو ورځو کښې کوم سکون وي اطمینان وو دې بادشاه کښې نه مخکې ما لیدلې وو نه پکې اوسېږم وی بیا مسلمان شه راځه وی اوس به خلق وایي چې کله مسلمانېږي او کله عیسائي کېږي خلک به راپورې خاندي خوړه مې اسلام ته کېږي نو یو چل مې زړه کښې دی که هغه کولی شی نو زه واپس مسلمانېږم ادا دي که عمر ما له لور راکوي نو زه مسلمانېږم زه به خلکو ته دا باره ونیسم چې وروړه یو ډېر لوی بادشاه او ډېر بهادر انسان لور په نکاح راکړه دا مېمبانه شي نا صحابه ورته وایي که زمونږ لوڼه غواړې خو ده نه قربان او د عمر لور خو د هغه په اختیار کښې دي نو هغې کښې مونږ څه نه شو تپوس پ وایي تپوس ته وکړي تا لور راکړي زه واپس مسلمانېږم د اسلام هغه څو ورځو کښې چې زما په زړه کښې کوم اثر او کوم اطمینان هغه نه شته دوی واپس راغلل چې راغله حضرت عمر ته ویل وایي نیکبختو ښه به م ورته کړې د یو سړي د اسلام نه زما یو لور خو نه ډېرې لوڼه هم قربان او صحابي یې په اس سور کښې وایي ښه تېز اعلی اس وګوره او په هغې سور شا او شا به ځان رسوه او ورته ووایه چې د عمر لور درته حاضره ده په نیکۍ درکوي شا به مسلمان شه واپس راځه خو چې دی ور ورسېد روم ته نو بس هغه بادشاه هغه وخت کښې مړ شوی جنازه روانه وه اسلام یې په نصیب کښې بیا د حضور پاک یو صحابي دي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دې لارو کښې به ګرځېده په کوڅو کښې او د دې خپل رعیت حالات به معلومو یو دل د شپې ګرځي په دې لارو کښې د یو کور نه یې د جګړه آواز واورېد ورغې په دې دروازه کښې غوږ کېښود نو دوه ښځې په جګړه دي یوه مور ده او یوه یې لور ده مور دې لور ته وایي بچېرې پیو کښې اوبه واچوه دا ګورې ټګي ده ښه پیو کښې اوبه اچول لویه ګناه ده نو هموره لور ته وایي بچې اوبه پکښې واچوه چې پی ډېر شي الور ورته وایي مورې امیر المؤمنین عمر فاروق اعلان کړی دی چې که چا دوکه وکړه او پیو کښې اوبه واچولې نو موږ به وله سزا ورکوو امور ورته وایي دې جینۍ ته
وی بچی لوری امیر المومنین کم دے منگ نسا خبری گی واچه پکیو با اجنه و تسوی وی بی بی کامیر المومنین نشت آغا منگنینی دا آغا اللہ خو منگینی کن دا آغا رب منگینی ارانا خبر دیتا یرا وی اتقو اللہ پدلکی دا خدای یرا پیدا کی چه کده دا گناه پتم کم او طوله بلستن که در نیم کم نما اللہ وینی زمان زمان رب خبردار دی پتے دیتی نشم حضرت عمر چه دا خبری ووری دی کورتا لان او بی بی تیوی یو زویو وی دل خوب وادکا ویاو وی جنیا والا ما سی کلید و تا میرا بانیو که یو کور دا تخیم لان شا چه جنیا چا تکوی دن دو کنن دا اقا کوری و توخو اغا جنیا و توخو لان بی بی چیرالا ورننا و ترالا وی چا تخو کوی دن ندا خوی امیر المومنین تا خود مسلمانان و بادشه او دا حضور پاک نزده مرگر و خلیفه نو تا با دا شپون کلور که اخو گرو چلو والا دی اخو شپون کان دی اجینه خو شپون که دا نو تا با ست بادشای ستا زویل با داسی جینه که وی پام که و شپون که دا طول دا آدم علیه السلام اولاد دی فرق نشتا دیندار دا دین ما پا دی خپل و غگون و بیگور دلیلی دا خدای نه پلکی یر موجود دا دی زویل با دقا سکوم زوی ور ترازی که آقا جنه والا پا نگاه آوشتا سته و قتل دین ته و قتل جنه دیندار دا اللہ سو قلل دا آقا جنه پا اولاد که خدای پاک یو بادشاہ پیدا که چی دا آقا نم دی عمر ابن عبدالعزیز دا سه بادشاہ خدای دا آقا پا اولاد که پیدا که چی تر قیامت پوری دا اغی عمر ابن عبدالعزیز غند عادل بادشاہ بچر تا پیدا نش دا بتاصلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی بولا داروم صاحب رحمت اللہ علیہ وجبہ واقعی لکھ دیتا وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پخچه کل امیر المومنین و دخپل کور نبار رو تا پا دیلارو وانی چکر لگه وی یو سره دا یو کافر دا کور نرو تا و شرابو بس بوتل کی شراب مولانا روم سه بوی چه دا غیسلی حضرت عمر اولی دا نو پر اپر پیشو چه خدایا دا خو امیر المومنین پا خپل ما سره شراب بولی دا بل گواتا مجد نشتا و عمر نو خلق یریدل پا میلونو لنی با تی خلق یریدل دا بس سکی اگه خوار لاسون را پیدل اگه بوتل دا شراح بیدر را واقعی ساده ری دیتا ہوگا او ترخ کیو مند او سزدیس را بس سکو حضرت عمر ورمند اگر مت اکلا کنی لکه لاس کی دیتا ترخ کی دیسی ری وی سیف سادر ترو با سادر کسی نی وی سادر کی جی بوتل نی بوتل دی سادر که ولی نغخته سری پا بوتل که وی جی پی دی پا که نو پی خلق پا ترخ که پا سادر که پتای سادر تی ولی تاو کرده دی وی جی گرم دی گرم دا دروغ جن سری گناهنگار سری دی بیا دا دروغ هم جی بچل ورده وی جی گرم دی نو ما دکا سادر که امندل وی خطر او باسا اگا غولی دل کنن چی شراب بوده دا غد کور نیرو استل چیس بوتل سادر دی سنگلر کا او بوتل لگو دے و بوتل اور دے تاو تے خیجی گوتی یاو دے بوتل والا لاسو سو دو او پیو ڈس دان دے بوتل پریو چی پریو بوتل مات شو پیتی بیگی پی بیگی او نخالی کئی بڑاس کئی حق حیران خدا یا پاک دا سو شو اصلی دو یہ لکا رشتی آو آیا ما خو جی تولی دی خطا سر بوتل یخو لاس کی دینی ولیو او شرابو بکی دا سا مسئلہ دا وی امیر المومنین ما فیم که سزا برا کی وی نا بلکل ما فی خوال وایا وی دا می دیدو که کور که شراب واغشتی بوتل که او خی اخ پخو لاس کی منی ولیو چه تمی ولی دی که نا نو پڑا که می توبی شورو که پخلی می غگ ندی کرد ما خدا نن می آیاو ساتی لما پا نسوا توبر دا پلار می توبا که بیا می شراب بوز کرد نن می ماف که
او تانه می پټول صادر کې مون غفتل ودا زما دا غ توبه برکت او چې غ شراب خدای پپا یو بدل کړ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ته سوای ودا ساجیب خبره نه پم سیال شید بدون کې او شرابم سیال شید بدون کې نو کدا شراب الله پپا یو بدل کړل نو سبای دې نه نه لری خبره نه وی حیران پدې ما دا ستا ترخ کې دا په ګرم چا کړ دا گیټه وته چول غول تا وی ګرم دی نو خدای دې له پپایوم بدل کړو درل ګرم هم کړل دا را توبه بنه کړ. زما دې قسمی د انسان په توبه الله دې خوشاله. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو ځل د مدینې په کوڅه کې ګرځیدا دې رعیت حالات به معلومو وګړو کې کوسو کې وګر دې دا د شپې خو چاته تکلیف نشته نو په یو لار روانو د یو کور نه د یو جنې شیرونه اورېدل او هغه جنې عشقیه شیرونه وي لکه دا څوک الک یا جنې چې پچا مینه مینه یو دا عشق شیرونه وي نو داسې عشقیه شیرونه دي جنې وي په ډېر خوږ آواز او پڑیر جڑا کے نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بائیں داغی جنے غی شیرونو اثرو کو نو ورطاو درے مرگری وصارے دی یوازے ندے نو پدی پریشان شکر گجا جنے آواز کو دا کور نبار وطل گنا دا جنے کدن نا کور کے سندرم وی نویلی شی دا گنا سندرنا که شیرونا وی ویلی شی خو آواز عورت ته د کور نه بار با آواز نو بس او بیا د سندره آواز د جنې چې د کور نه بار روزي او دا خو ډیره لویه ګناه ده ځکه چې د سړو زړه ځان ته مایل کوي او د سړو شوق پیدا کیږي او اشتها پیدا کیږي نو دا حضرت عمر فاروق حیران شو چې زما حکومت ته ګوره د عدل او د انصاف او بیا دا حالت چې جنې دنه سندرې وای شیرونه وای او عشقیا شعار او آواز د دیوال نه بار اوریدی شي دا خو سخت هر څوک دینه چې دا خو انتهایی لویه مجرمه ده. حضرت عمر آواز ورکه څوکې هغې آواز د حضرت عمر پیژنده د حضرت عمر فاروق رضی الله آواز دا لږ ډبل و ډبل غټ آواز یې ودرون نو صحابه و آواز پیژنده مشهورو په دې آواز اگه جینه و پیجن اخو دا خو امیر المومنین زما سندره وارد او زما شیرونه وارد لواز دا بس کیگه نا اگه غریب غلش او یارید چه آوازی ورنه که دا دوباره آوازو که سو که نا شیرونه سنگه وی اگه غریبه نوره پرا پیدوشو وجود رفیگه دریم دلی بیام والا آواز ورکه سو که جواب را که نشتی شیرو رسی تنگ تپا زور سندر اوے گانے من بوتا گانا ہوا یون آواز دی بار اوری دلی کی گی دا سکے آغی غریبا نورا مویاری دا چی داخو امیر المومنین دی او زما دا خبر اوری دا دا بسکی گی پس مصیبت اختا شو. حضرت عمر آغا زمانہ کی دی کورونو دا دیوالو نم وارا وارو دم را غٹ بنو پا دیوال دا پاس دروازہ خوی بند آوا نو پا دیوال دا پاسا ورواؤلید مرگری تیوی را پسی را واؤلید چه ورواؤلید اگا جینه پا کور که وا را پیدا حضرت عمر وطوی خان تی شیرونه وی سندره وی او عشقی سندره وی او آواز دی بار وریدلی کیگی داوالی اجینیم لکه زلاورا شو داغی زمانی پا خز و نردوارو که بهادری وا وی عمر ولی امیر المومنین څه چل مې وکړه وی د پیغمبر د سنتو خلاف ورزي دی وکړه وی کما د یو سنت خلاف ورزي وکړه تا د درېو سنتو خلاف ورزي وکړه ته څنګه درېو سنتو خلاف ورزي کوې خو چې دا خبره وکړه د حضرت عمر دا وجود پوره پید او حق دا قدرېد وی څنګه د درېو سنتو خلاف ورزي وکړه وی چې ته د یو سنت په خلاف ورزی ما ته مجرمه وې ته د درېو سنتو خلاف ورزي ولې کوې وی ما ته وایه ما څه خلاف ورزي لک او وا جنې وته لا دا وای وی چې ما نه خدای په دې یو سنت تپوس کی تا نه په درې خدای تپوس کی او صحابي ته امیر المؤمنین ته دا خبره کول چې د سنتو خلاف ورزي ول الله بدن تپوس کی بس وجود یې پر پیدا شو وای جنې څه خلاف ورزي مې وکړه وی یو خلاف ورزي خو دې دا وکړه
چه نبی علیہ السلام فرمائی دی لا یخلون رجل بامرأت الا وصالحهما شیطان چه یو سری خزر دوار یوز نودری گی که یو پرده خزر پرده سری سر یوزشو درم شیطان دی شیطان دی سری پلک موسوسا چه که دی خزر تگورا او دی خزر پلک موسوسا چه نو گناه تا خبر رسی گی نو نبی علیہ السلام فرمائی لا یخلون رجل بامرأت سلی و خدا بزان لکی گی نپردی سلی و پردی خدا تسی که ما کورت زان نما تران ناواتی دایده یو سنت خلاف وردی دا دویم سنت خلاف وردی ری دو قلچی دا ما پیغمبر فرمائی چه بیو کورت ورننوزی نو دری دل بیجازت غواره لاول بیجازتو غواره که ملو نشی دوباره با بی اجازتو غواره که ملو نشی دری باره با بی اجازتو غواره که ملو شک ورننوزا خو که پا دریم دلم در تی اجازت ملو نشو نو بیا واپس دا نو تا تا خو ما زما دا کور دا داخلی دو اجازت نئی در کردی او نو تا ما تا دری آواز کردی که در ننوزم در داخل شم کور تا در داخل شم ندی اجازت گفتی دی او نو ما اجازت در کردی دی دا دا دویم سنت خلاف ورزی او دریم دی دا خدای دا قرآن خلاف ورزی کردی دا دا خدای قرآن که را دی چی وقت البیوت من ابوابها چی کور تا پا دروازه را ننوزی تا پا دیوازی لاو وچه دا خبره او که حضرت عمر پا جڑا شو واقعی صحابی تا چره دا خبره او که حضرت ورطا ور بلکا دا سنت و خلاف وردی و بیا دا صحابی نا اگه خطول زندگی دا پیغمبر پا غیق که تیره کنه او طول جن دا اگه دا سنت و دا اگه زندگی او یو صحابی خود پیغمبر علیہ السلام دا سنت و نمونه و نمونه که دادی و تاوی او خو سنتو خلاف ورزی اللہ بدن تپوس کری او پا دلیل و تا ثابت اکری حضرت عمر و توی جنہ ما ماف کا او تا سوی جنہ پی زلاورا دا وی ما ماف کا وی اغا ذات نا مافی وارا چی دا چا نافرمانی دیکھلی دا ما نسل مافی وارا با دیر او گد دکور لال پل کور تو پا سجدہ اللہ تا پریوت او خدای تا پا جلاف چی واقعی اللہ ما نا غلطی شوید خدای ما معاف کی استغفار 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 معافی غواری معافی غواری معافی غواری سحر شو پی ساری منزو کو مانزن پس دی زلطا و تکشف او شو جستا دا غلطے معاف دی نو فورانی اڈر جاری کا ویلام سے پا پردکے او دا غکول کی او جنے دا اپا پردکے راولے مکمل پردکے چے میرو المومنین دی غواری چے اس تی تپو سکم چی دا روز لنا روز دا دا شیرونه سنگا وی چه سنگا عمر فاروق رضی اللہ عنہ آجینه را وستا پرده کی دکا عدالت تا خوبا زنیم حاضری گی و خضب امزا حاضری گی رون حضرت عمر تو لشپا جڑلیو داستر گی دا اوخ کو نسری راو تیوی حالانگی که من سوچو کو پده نو غلطی دا عمر روانا دا سنت و خلاف وردی ندکر ولی ندکر زکا چی سوک دا شریعت خلاف کئی نو مولا بوتا نصیت کئی لیکن بادشاہ خو نصیت نکئی بادشاہ با دا آغا دا کور نرو باسی و سزا بولا ورکئی دا آغای متعلق تیسا سزا دا او کور چی دروازہ مجرم نلرکئی نو پا دیوالا مرولوی دیشی نا آغای دروازہ نکلاول دا خو چگه اجازت خوی دا داخلی دو ندی غوختے خو چگه خوی ورطو والی کرد چی دا شیرون اولی دا او چه دروازه کلاو نکلا نو پولیس والا یا بادشاہ یا قاضی یا وزیر پا کورتا نداخلی گی پا دیوال با خامخا ورود اس گناہ وطن پا دیوال با مورودی او معلوم او یوازم نو مرگری موسر دی ستوحمتم پکی نشتا خدا آغا سنتو دا خلاف ورده ٹکی دا حضرت عمر پزلو دا سی کلاو درولی دا سی چه سار دربار تراغی دا سترگی دا جلان تکی سری دی او پا دی مخبانیم دا جلان وی ما خو واقعی مخالفت کرده او غلطی میں کرده خو ما ٹول اشپا اللہ تاو جلد دا اللہ نمی مافی و غفت دل او رلن میں ادا دا رازی کشپن دا ظلط میں دا رازی چی اللہ دا ما دا غلطی ماف کرده دا ما ظلط آو چی دا ما دا غلطی اللہ ماف کرده خوستان تا پوس کم تا را سندری ولی او تا سوئی یو مرا وی دا زوان جینے ما او زما خاوندم یو نو جوان لکتے او زما دا خاون وادو شو او دا وادن پس زما غا خاون پینزر وزی پس تا جہاد تپلان کے علاقے تلے گلے نزا پا کور کی آواز پاتے
نو چې د یو سړی د یو جینې سره وادو شي او د دې الک دا جینې خوخی او د جینې الک خوخی د خځې خاون یو بل خوخمي او دا الک دې ته جدا کې او د پمیاشتو د جهاد په میدان کې ناست دی او دا جینې یوازې په کور کې ناست دی نو چې داسې شعرونه نه وي نو څه به کوي ما دا خپل خاون را یادو نو دا خپل خاون په محبت او په مینه کې مې شعرونه وي غلطي رانه دا شوی چې زما واد لږ په زوره شو زما دا اواز تا واورئ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فورا وی گولا دا دوارو جہانو سردار مبارک نکد دا سی سا حدیث من قولی او دا حضور پاک دا سی سا سنتی چی یو الک دیو جنے سر وادکڑی وفتا پسی دی جہاد للے گا نو با زمان صبر او کدا پیغمبر علیہ السلام طریقہ داری نو عمر دا دی خن دیکر وی خذا کورتا کورتا لار دا بی بینی تا پوستو کن بی بینا وی یو جینه او الک سو نموده ده یو بل نل صبرو لشی چی گزارو کی نو بی بی وطوی دره میاشته دره میاشته که خاون ده خزی نجوده نو ده خزم گزاره کولیشه و ده خاون نم گزاره کولیشه او ده دره و میاشتو نه چی زیادیه گی نو بیا گزاره گرانه ده او چی بیا الک و جینه وی نو گزاره گرانه ده نو ده غیوی جینه پا خبر حضرت عمر مکمل اڈر جاری کو چی سمرا مجاهدینو او دا اغی جرنیلانو او کمانڈرانو گیر چاپیر پا علاقہ کی ٹولو تے اڈر جاری کر اعلانی ہو کر ویچی دا چاوا دشوی او جہاد لطلے دے نو دا دریو میاشتو نا زیاد پا پا میدان دا جہاد کی نپا دکے گی دریو میاشتو با تیرائی نو دی بخ پل کور ترازی ادا پا دی با بل مجاہد تی نو جی دی کور کسی مدتیری کی نو بیا بزی دریو میاشتو نا زیاد پا محاز باندے یو مجاہد وعدہ کڑے نہ تیرے دا یو اڈر جاری شو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ یو سڑے زوی ہوا دا سڑے را حضرت عمر فاروق تے شکیتو کہ اسے زوی ہوا دا اگر سے من جاری کو حضرت زوی راوانا چی زوی والا راوستا اگر سر یو غٹ کو تکو دا میخ دا میخ دا غٹ دا کٹ دا بازوم ریو کو تکو او سخاخ پیئنی ولی وی او سخا مخ او سخا سر داستا زوی دی او الکر سپی دی سخانی ولی دی مخ دی سخانی ولی دی تبون نکے لا سپی نین دی وی نسی ابزو خمون نپی جن دی ما دا خمون نر دی و ناو دس را دی وی استانم سدی وی زمانم جعل دی جعل جعل پاربے کی گنگٹ تا وی گنگٹ میں نم دے اپلار تے والا مخوروارو نیک بختا تا دی زویل گنگٹ میں میں خواہ دے چیتا خشتا نم نو چی تا دی زویل خواہ دے دا سی نم دے والا سخے خواہ دے دا پیغمبر نم یا دا صحابو نم دا تا چیتا نمون تا گنگٹ میں میں دی زویل وی دا زویل پلار دے والے والے دے گورا دے پلار تے والا مخوانا پی داو دس چل دے وطن ندے خوال دا منس چل دے وطن ندے خوال انا منس پی جنے او ناو دس دا خو بڑھوں بے وطن تخے استاد لبے بودے عالم لبے بودے اگر بودا چلو خی ندے وطن دس چلو خوال ندے دا منس چل خوال ندے قرآن وطا خوال دے ندے ذکر اس تا ندے خبر وی دا پلار دے وانے وان وی سیب دو چے پخبا دا پوشیم ندے پلار دا کوتک را کردے او دا غد خری دے را کردی چی دا زنگل دا بوزو سراوا دا قچلی را تا خوردی او دے بابا را تاویدی چی دا خرکل پا جگل شی پا یو بل چرکونا لگئی نو خر با زکر نینے نیسی خر خود اخپین نشی نوی تالا لتا درکی نو در آتا دا چل خولی چی دا کوتک با دے دوارو لپا میانس کے را برے نو یو با یو خواتختی بل با بل خواتختی نو دا ما خر چی کل پا جگل شی کوتک اچت کم نیمین دے والا رو برو پلی اخلاص شی وینن چه کور ترالم نو بابا و بی بی می پا جگلو دا یو بلگری وانو نینی ولی چه غمی و توالا بابا پرید مور می دا بی بی پرید بابا می دی وی خوند دی نکو یو بلی نی ولیو دا گری وانا وی اچه دکم چل خولی آمیو که کو تک مو چت کو دی میان دا می ولی رو برو یو یو خو تک دی دو بل بل خدا خوش قسمتی نا کو تک می دا بابا پسر ور برابر حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطوی گورا غلطی دید زویم دا قستا غطا غلطی دید تا دا تا عقل ندی خوالی عدب دی وطا ندی خوالی دین دی وطا ندی خوالی شریعت دی وطا ندی خوالی
اگر ده مور و پلار نسه خبر دی، ده پلار ده حق نسه خبر او ده مور ده حق نسه خبر. ده پلار احترام باغ سوکی که ده پلار ده حق نخبری، ده مور احترام باغ سوکی که ده مور ده حق نخبری. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو جنگ کی یو شہزادہ گیر ده بادشاہ زوی ده بادشاہ زوی چه گرفتار اکا او دیر خطرناک مجرمو ریوہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تاوی سیب دا دا پلانکی بادشاہ زوی ده پا جنگ کی منیو سیب دیر لوی ظلمی مسلمانان سره کردن دا من قیدیان یو وقت کی دنی ولیو او دا غی قیدیانو سره دیر سخت سلوک دی ظالم کردن او دا دیر خطرناک دا دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ جلاد راولے سر دے ہوئے مردار ایک ملک یہ دمرا ظالم دے او دا من قیدیانو سر یہ وقت دمرا ظلم نہ کردن مزید خوز غریب دقا سے تلے شوی دے چی جلاد راوستا و جلاد توری تگو تکرن دا شادادا دا کافر دا بادشاہ کافر دوے حضرت عمر رضی اللہ عنہ تبی سیب یو ارمان میں دے ویوایا ویو گلا صبح میں پکر وی راولے وقتی عمر او بوس کچھ ارمان دی پورش پمن دے او صحابی لار او بیر اولے دلے ورک چی او بیل آس کی واقش تی نو رپی پرا پرا پی شلا سے پرا پو دوش حضرت عمر رضی اللہ عنہ تیوے لکا لاس تی والے رپی وی سیب یاریگم از جنہ چیزو بخلی تکم او تلی جلات تا حکم کیو دی وقتی میں سر ہونا ہوئی یاریگم چی دا حبوس کم چی دا آگی دا پس میں سر ہوئی اسے نا او بو پمینس کے غزارو نکی وی چی ترسو دے او بنیس کلی سر دنا نا ہوئی دا اس کو بپ اتمینان وی خچے وی او بلکل ترسو چی تا دا او بنیس کلی دی بتا نا سر نا ہوئی بس آگا آگا گلا سو گردو او بے پیک لی خلقم حیران چو او ہمارو تی دائی سو کر پی اس میں نشے وجلے ولی لی نشم وجلے تا او پخپل ہوئی چی ترسو ری دا او بنیس کلی نو ندی وجنم دا او بوز دکم دیس کے شما خوزم کی راست تی ختم شو خبر اس تی اقرار ہو کر او تد او پیغمبر مر گرے او اغا متعلق مندہ سے وردی لی کیا دروغ نوئی نو تب ہم دروغ نوئی او بچی میں ترسو نیس کلی نمیشی وجلے تداوی دی پخپل دا خو ماوی خلی نو وطن وی خدا مافی ماف میکلی دا ماف میکلی چی وی ماف میکلی وی ماف شم وی او وی ازاد شم وی او وی کلمہ را تو خواه کلمہ شہادت وی رب العالمین مسلمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تو یہ لکا عجیبا سالی نی کدا من پتور والی وی وقتی او روبم من نوی در کری او پتور ام والی وی نو تا مخ کی کلمہ والی نوی چی اس کلمہ وی وی که مخ کی میوی نو خلق بوی چی دا مرگ یریدنو کلمہ وی مخ کی میں ذکر نوی گنی دا ما وقتی اسلام تلی شوی دا مسلمانانو دا جن میولی دا دا قیدیوم تلی شوی دا مسلمانانو دا جن میولی دا دا مسلمانانو دا قرآن میولی دا دا غید عبادت میوکتا دا غید عمل دے تلنے میں اکتے واقعی چی مسلمان مسلمانی نو کافر با دا آغا عمل تا گوری مسلمانی گی با نن زمان مسلمانی کم پالاڑا نن مسلمان چی دا کافر چی مسلمان چی دا مسلمان عمل تا گوری کفر تا تختی دا بتا صلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نو زمانہ زیادہ تیرہ شو مسلمانان گن شنو بیا با باران کی اوبو جماعت تراتلی جماعت تی بچہ قلے جوڑے دے نو آتے عمر فاروق دیران حکم ہو کر ویچے سمر ناوی دا خلق جماعت تا دی نخپل ناوی دی جماعت تا بل طرف توالا دے جماعت تا بل چاو بم نراز نو نور صحابے کرام چے سمر وغی خپل ناوی بند نکلے او دا کوٹو او بے کورونو طرف تو بل طرف توالا دے عباس رضی اللہ عنہ لگو تھی اونر بروز بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اعلان وی گورت طولو خلقو بوالو لے اور عباس رضی اللہ عنہ تے آوازو کو وی دو بنی ویالو لے وی دیر امدان آوا بل طرف تاوارا جمعات تلا چان آوی بمنا او کدیوان نلو لنو دا بزا بیا گردو عباس رضی اللہ عنہ بیا ولا گوتی ہونا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورگے او اگا ناوی پخ پلو گردو لے وی دا مو سو گردو لے او بل طرف تاوارا عمر رضی اللہ عنہ راگے کینا صحابے کرام و سرنا سیدی ولا راگے عباس رضی اللہ عنہ عمر دیر غلطی دیو وی عباس سوا دی وی زمان آوا دی ولی ولی وی عباس تا نو گردو لی و خلقو گردو لی ما قصد نو گردو لی جمعات تا خوزی دا خلقو بنا منا تا خوزی بارانی چقل جولی وی عباس دا آغا ناوا دی او گردو لی قسم پا اللہ چی دا ناوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلو گتو مبارکو دلتا لگو لی دا
چیغی پا خپل لاس مبارک که مناول گولی دا اغا ناولی و غردو داری سوک رای بس عمر پا جوا شو ماوی غلطی و ویراش چوز دا ناول دوباره و لگد عباس عزیلان ورطوی نا زبیو لگو و غلطی دیو کلا وی نداس چطرس کیگ وی دا باست ما غردو لی دا زبین زب دا ناول پا خپل لگو گورا خلیفه دی خلیفه ثانی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صحابی دی قریب ویدا بزل نسلال خطه خوش تکلا نظر دی عباس توی ویو چل بکل وی ما پڑکی و سوچو که دانا و ما غردولی دا و ما خن دی کلی اوس بیو چل کل اگا داده چه ترازو زما پا دیو گود پاسو درگی نو تب او چت شد دانا و بطا پا دیخ پل لاس ماندن نگی صحابه و تویو لیگا پوڑه براولو اندرم پایا براولو بلس براولو چو تکیدو او کدا سینی سیف زمون پو گود عباس وی نا قسم پا اللہ کدا سیوشی اغا ناوه چی کم رسول اللہ مبارک پا خول لسون لگوی داغا عمر غردولی دست او داغی کفارا دادا چی عمر خلیفہ میر المؤمنین بلان دیوی عباس بے پو گو ولالی و عباس پا دانا بے دی نو عباس تا چک شو حضرت عباس رضی اللہ و دا پو گو خط او درے دا او اغا ناوه بیا حضرت عباس رضی اللہ پا خول لس پا نگوی کہ نبی علیہ السلام مبارک لگول دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر مقرب اور دیر نزدے صحابی اور دیر پیغمبر علیہ السلام تا گران یو مثال دا دے چھے دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے یو سالے و سندرے بے گانا بجانا والا اور شپیلے بے سروا پا شپیلے بے شپیلے والا اور دا شپیلے نے لاؤ بے لگیو سندری بیوی وغا باجا بیوی دنیا بہت سرا گوند دیکھون راہی تو خلق را گوندی چی کم زی بدا گا کسو او دب اخبال باجا کولا اقلا دو دنیا برال تماشی تا بود ریدا او دب پخشتا واز آواز والا اللہ یو حسین آواز ورکر دا پیسو باران دو او تم بھالا پدی دمان اومان دا پیسی میسی دو پیسو باران دو چا با الوا رو للو چا با دوڑے رو للو چا با خوراکون رو للو دب آغا خپل نخراو کرده چیرون بیوی خذی بمرات لیو سلی بمرات لیو لیکن درونو در ارسیز یا خپل اندازه بوداشو چی بوداشو آوازی لال برباد شد ختم شو آوازی نو خلق خبر دا آواز درد لیو خشت آواز بنده بی گانا کولا او غزل بیوی اغیل بخلق رات لیو چی بوداشو اسو کل نراز او دا آرام پیسا کولی تنگی گیم نا اچی سی گھڑی رو اغیل والو زون ختم پلو پره ختم اس بوداشو یو دے لزی اگا خپل بکس کی دے اگا باجا او باجا وی آواز و سرکی نوست خوی دا آواز دا خر آواز دا انسان دا غنجوب چی نو سو کم ولا نراز بل دے کی نی سو کم ولا نراز بل دے کی نی بازار تلار چیل تخپل باجا رو باسی لاسی مصرفی گی اگا باجم کار نکے اس سو کم شپیلے راوالی اگا شپیلے کی اس دا خلین آواز دا خلین حجرابا جوڑا دا نو پوکی و باسی پوکیم نشیستے دوڑے پسی غریب آریان دے او گیتا گی نو دیر آغی مدینی شریفی دا بلکل ناری پی تیری گی نو دا بقی مقبری تلا جنت البقی چکم مقبرہ دا نو آغا مقبرہ کی اوزور قبر و ناست گردی پا کی اوزور قبر ایسای ناستے نو آغا قبر کی لارسم لاستا او خودے تے چگا جوڑا کچی اللہ تا مالا چکم وقت کی آواز را کلے و نو ما پا دیر پیسی گٹ دی چا با الواغان رو لے چا با دوڑے رو لے چا با را بانی پیسی شندل اس میں لال آواز ختم شو لاسون میرے پی گئے سوک نرا نزدی کیے گی خدایا ارچا پری خودم خپلوں پری خودم پردوں پری خودم بچوں پری خودم اخیری وقت میں دے اللہ تعال را گلے دخو نار رو رن دے پیندوش بگو روزو نوڑ لوگی تن دے را بانی تیرے گی خدایا تعال را گلے مو دے قبر کے در تم لاستے مو دو سادر میدان ندر کپن تو کڑی دے نمی دا قبر کنستو تاجت شتا او نمی کفن غستو تاجت شتا بس خدای مانا سو باسی چی بد پدی قبر کی سملم چی خبر خلاسی شی نوی خدایا کفن تا می جت نشتا غستی می دی قبر کنستو تا می جت نشتا پک ملاستیم او دا اوہ طور دا ناری ما واز ملال خراب شو با جنشم والی سوک دوڑے ندر کئی پروردگار بس مانا دلتا سو باس التا خلیفت المسلمین حضرت عمر فاروق خوب وینی حضرت عمر فاروق او پا خوب کی اللہ وینی اللہ و تویلار شب بقی مقبرہ کے یو بندہ دے او آخر وقت جو ٹولو خلقو پریخو دنو مالا را رہے
خلق وشل بچو شل پردو شل مال راغی فٹافٹ فوراً ورشا د بیت المال نہ مستقل وظیفہ مقرر کا اور اول یو مضبوط منصب ور کو دانتے نزدے کا الا شابا دل ورشا د پنزدے کا تعالی د جنت مرتبہ چتو شابا فٹافٹ زن ور رسو حضرت عمر گوندی اغه شخصیت اللہ ور لگی کہ دا کم شخصیت متعلق وقتی دے ابن ماجی حدیث میں درتا ہوا اس طرح ہوئے کہ دا اسمان فرشتے دا چا پا ایمان یو باللزیری ورکے حضرت عمر را پاس ہے چی راغی بقی کی گرد یو خابل خامنڈے ہوئے چی ورغی چا کم قبر کے پروت تے یو دگوری یو کندہ بلا کندہ چی ورغی دے پا کے پروت تے چی دا حضرت عمر ہوئے لوی حیبت دا حضرت عمر کو لوی حیبت ہو کر حضرت عمر دا حیبت نا خبر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کے راضی یو خدی منخ تکڑے حضور پاک تراغلا وی سیم ما یو منخ تکڑی دا کرا دی جہاد نا تخدے سالم واپس را وسیر زب تم بن وی که منخ تری کڑی وی وحو کدی نی کڑی می وحو وی نا منخ تمی کڑی دا مالا گیا و دا خوشحالی نا تم بن دیکھ حضرت ابو بکر را گی امغز تم بن حضرت عثمان را گی امغز تم بن و چاہت عمر را ننا وطا نظر تم بن دلان دیکھو دا پاس پکی ناس حضور پاک وی وی عمر وی ابو بکر اب وی چې تکم دی تراشی نو شیطان هم دغه دینه تختی چې تکم دی را شیطان تختی وی دې تم بل او ابو بکر راغ زن استو ما غسیو ابو بکر راغ ما غسیو عثمان راغ ما غسیو وی چې تراله نو وی تم بل د زان لاندې وی د الله رسول ته مناسب چې خلق ستانه وی ری او یو بل روایت کی راضی ابلو زمون حدیثو کی تیر شو بار حبشان یو یو جنیوا حبشیا حبشیا اغا وین دا و دا وین دی خو ارسه کین ما شومان و ترا غوندو او دا وین دا و تا گړی دا په لار کې وین دا و تا گړی کی سندره وای او تور وین دا ما شومان دی چا پیرا راته ودی حضرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا دروازې دا په سوري نو کتل عائشه ته وی راشه عائشه وګوره دی دی ما خدای ته وګوره هم پیغله خدای نه و لکه جنه و دی جنه ته وګوره هغه دا گړی کې ما شومان ته راته ودی تماشه کې و ته تعجب کړي دی کې حضرت عمر فاروق وینځه وته غړي کی سندرې وای او تور وینځه ما شومان دي چې پیرا راته ودی حضرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم د دروازې د سوري نو کتل عائشه ته راشه عائشه وګوره دی دی ما خدای ته وګوره هم پیغله خدای نه و لکه جنه و دی جنه ته وګوره هغه د غړي کو ما شومان ته راته ودی تماشه کې وته تعجب کړي دی کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی چې راغی خدای مو تختې د ما شومان مو تختې دی حضور پاک فرمایل اے وی چې عمر راغی او هغه خد وی د انساني شیاطین او جن شیاطین نه تخکاری چې بدا کوسو کې منډي وي عمر دا وجه اے عمر وی چې پتک پکه ملا را دے شیطان تا سره یو دے پلار نه دي دی hebat دی چې څنګه ورغی اوس هغه کاکا خو په قبر کې پروت دی چې عمر وی بس پر پیدو دا څه په مسله باندې ما خو د مرګ سوال نه خدای نه کوجه د ملک دا خو امیرالمؤمنین لا دا خو لوی hebat دی دا بس کېږي حضرت عمر فاروق د مټه ونیو وی ارے ګما ما خپل پروردگار په خوب کې لیدلې او ما ته اډر کړی دی حکم چې زما غو دوست قبر نه بس ما ته انابت کړی دی ما ته رجوع کړی دی ټول خلق پرې خو زخه نشم پرې خو ټول خلق ته پر دې شو زخه ته نشم پرې کې پرې دې کې دې کنه رچته کا بوې ته تنخواه د بیت المال درته مقرر شو بس الله داسې مهربان ذات چې زما اواز خشته او زما ځواني د عبادت وا نو ما په دمتوب کې تیر کړ زما لا سنخ پیچ د کار وی او زما وجود در وجود نه و دي او زما لا سنخ پی د الله د سجدو دي نو مې په دمتوب کې تیر کړ چې د ارسه نه پرې وتم نو بیا مې ځان ته خدای راکایږي دونه مهربان ذات بس تر مرګ پورې غسړې الله ته په سجده او الله ته په زارې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمر لوی شخصیت تے قسم نی دا صحابہ فضائل چی منترا مخی چی صحابہ کم خلق ہو او پا صحابہ کی بیا خلفاء راشدین او پا خلفاء راشدین کی بیا حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ما سمر لوی شخصیت چکل وفات کی گی پچاڑ چاوالیو د سحر په مانځه کې په چاړه باندې چاوالو نو دې پروت دي خلق ټول ورته را جمع دي یو صحابي دي حضرت حذیفه رضی الله عنه هغه ته نبی علیہ السلام نا منافقان خوجو
فلان کے منافق پٹے و تقولو پٹ فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے چی سبرا مدینہ منورہ گردنوا کے منافقینو دا ٹول حضور پاک مبارک حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ تخوض دے دے یو پیاو بل چاہتے ہیں نووی لیغت خولو حضرت عمر فاروق جو زلور اگے یہ حذیفہ کار میں دے در سارا امیر المومنین سوے نگزان لے کر یو خبر ادتا کو رشتیہ براتا بے یو خبر ادتا کو ما تب رشتیہ بے دا تا پوستا ننکم چی تا تا نبی علیہ السلام کم منافقین خولی دی تا تے خولی دی کنا یو نمونے راتا رشتی فلان کی دا فلان کی زوی منافق فلان کی دا فلان کی نمونے راتا رشتی دی وی اتا پوستا ننکم بس تا سر دا یو راز دے دا حضور پاک عام مجلس کی ندی ویلے تا تے دا پٹ ویلی دی یو راز دے اگر راز دے ننا فاش کو اتا پوستا ننکم خود دا تا پوستا ننکم چی دے منافقینو کی زمان نم خوی دا تا ندی اغشتے اللہ اکبر تلو ان سوچو کا زخو بے پکے نیم شمیر دے سمرا لوی سالے جدا آغا پا حق حضور پاک فرمائی ابو بکر ان فیل جنہ ورپسی دویم نمبر کی وی عمر فیل جنہ عمر بجنہ دیم نمبر یو زلنا سو سو زل شہادت پیشنگوی ورکڑی شوی را دا مطالب یو زلنا دیم زل احد دا غر دا پاس زلزل رازی حضور پاک دا اخبا مبارک را بری اس کن احد قلش انما علیک صدیق و شہیدان یو صدیق دربان دی ولر دی ابو بکر دو دربان دی شہیدان ولر دی حضرت عمر تا مخ کن اشارہ ورکے سمرا لویس سڑی زماد وزیران پا دنیا کے ابو بکر و عمر اخیرت کے ابو بکر و عمر لیکن دبرا یریگی پزڑا کے اس پتہ نہ لگی تا تا پٹ گندے ماتا ہوایا دے منافقینوں کی چکم لستے